چې کله د جنت دروازه اول وټکیږي نو خازن به आवाज وکړي چې من انت سوکی. جنت دروازه چې اول ځل وټکیږي نو خازن به आवाज وکړي چې ته سوکی. نبی علیہ السلام بولته وی ز محمد صلی الله علیه. دا هغه نوم دی چې د جنت په خازن به د ټولو نه لومړی دا نوم ولګي. اب وی ماتم د دې ویلې شیو نو د جنت دروازې به اول د تکولو شي. وانا اول من يقرع باب الجنه. نبی علیہ السلام فرمای زه هغه اولنې کس چې زه به وټکوم دروازه د جنت. او انا سید ولد آدم یوم القیامه. زه هغه کس چې د قیامت په ورځ به د ټول بنی آدم سرداری الله مالا راکړي. دا سرداری میلاو شوې وه خو دنیا کې اظهار نه کېدو ځکه چې نور امتونه وونه نو قیامت کې خو به ټول راجم شي نو الله به ورته د بنی آدم د سردارۍ تاج په سر کې. نو انا سید ولد آدم یوم القیامه. سردار نن یم خو سرداری به می ظاهر شي په قیامت کې. د بنی آدم د سرداری تاج رب العالمین امام الانبیاء ته په میدان محشر کې په سر کې. نو چې په دغه نوم مونږ درود شریف قدرې نه وایو نو شوق سره به وایو چې صلی الله علیه وسلم. بسم الله والصلاة والسلام بسم الله والسلام علی رسول الله. د بچی بجبه د دین اول شروع نو بچی چې رورو یاد کوي نو رورو بدل کې محبت راځي به ورځ به دا بچی په امام الانبیاء باندې ورک ویل شي. د قرآن په استاد صحابه کرام دومره ویل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوبه وڅښلې. د اوبو طریقه دا ده چې کله اوبه وڅښي او خپلې جوټه ورکوي نو شروع به یې د ښي طرف نه کوي. اوبه دې وڅښلې بل ملګري لی ورکوي نو شروع به داسې کوي. نبی علیه السلام اوبه وڅښلې جوټه پاتې شوه خو به صحابه بیا نه پرېښودلې. چې نبی علیه السلام وکتل نو دې طرف ته هلک ناست دی نوجوان او دې طرف ته کبار صحابه ناست دي مشران صحابه. نبی علیہ السلام لو غواړي چې د اوبو دیله ورکما او حق خود ده دی. کان النبی صلی الله علیه وسلم یحب التیامن حتی التنعل والترجل. نو حق خود ده دی او دې طرف ته کبار صحابه دي. نبی علیہ السلام دې هلک ته وی که ته اجازت کوي چې دا جوټه دیله ورکړه. هلک نبی علیہ السلام ته وکتل وی ستا د جوټه اوبو د په ځان باندې زه بل چاله ترجیح نشم ورکولی. که بل څه وی نو ښه به مې کړي خو ستا د مبارکې جوټه اوبو په دې زه ځان له بل څوک په ځان ترجیح نه ورکوم. دا نشم برداشت کولی چې نه اوبه دې بل څوک وڅکي چې حق زما دی نو لومړی به زه جوټه اوبه ستاسو کړم. صحابه کرام په امام الانبیاء باندې داسې مینو. بچیم د قرآن په استاز مین کې بیا ورته قرآن مخې ته